د بلخ ولایت عمومي امنیه قماندانۍ د تیر 1401 کال د پولیسو هر ډول لاسته راوړنې د یو مطبوعاتي کانفرنس په ترڅ کې د یو شمېر پولیسو په حضور کې له رسنیو سره شریکې کړې. یاده قماندانۍ د خپلو امنیتي او کشفي ځواکونو د تیر یو کال لاسته راوړنې د ستایلو وړ بولي او وایي چې د مزار ښاریانو د ډاډمنې امنیتي فضا د رامنځته کېدو لپاره به د دوی پولیس شپه او ورځ هلې ځلې کوي. د بلخ امنیه قماندانۍ ویان محمد آصف وزیري د یو خبري کانفرنس پر مهال وویل تیر 1401 کال کې د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت پولیسو په 660 بېلابېلو قضیو کې د قتل، غلا، اخلاقي فساد، قاچاق، جعلکارۍ او انسان تښتونې اړوند 1143 تنه چې 133 تنه ښځینه دي نیولي او وروسته له لومړنیو څېړنو عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارلي دي. همدارنګه د تروریزم پر وړاندې د مبارزې مدیریت پولیسو بیا د تیر یو کال عملیاتو په لړ کې 123 میله مختلف النوع وسلې ترلاسه کړي او د دې سربیره څه باندې 20 زره مرمۍ او چاودیدونکي توکي کشف او نیولي دي. در طی یک سال گذشته پلیس مدیریت مبارزه با جرایم جنایی قماندانی امنیه ولایت بلخ با تعداد 660 تن یعنی در 660 قضیه مختلف النوع از جمله قتل، فساد اخلاقی، فرار از منزل، اختطاف، قاچاق انسان، جعل و تزویر، فریبکاری، جرایم الکترونیکی و همچنان جرایم نوجوانان با تعداد 1143 تن را بازداشت کرده که از این جمله 133 تن آنان بانوان می باشد. مدیریت مبارزه علیه تروریسم قماندانی امنیه ولایت بلخ هم در طی یک سال گذشته دستاورد خوبی دارند. با تعداد 123 میل سلاح‌های مختلف النوع از جمله راکت، پیکا، کلاشینکوف، تفنگچه اینا را کشف و ضبط نموده و تحویل دیپوی قماندانی نموده است و به تعداد 21593 فایر مهمات و یک تعداد از وسایل نظامی را هم کشف و ضبط نموده است. دغه راز ښاغلی وزیري زیاتوي د بلخ ولایت امنیه قماندانۍ د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت پولیسو په تیر یوه کال کې په دولت آباد، بلخ، چهاربولک، چمتال، شورتیپه او شولګره ولسوالیو کې د کوکنارو 400 له کار څخه 344 جریبه ځمکه پاکه کړې او په تړاو 9943 کسان نیول شوي هم دي. مدیریت مبارزه علیه مواد مخدر قماندانی امنیه ولایت بلخ در طی یک سال گذشته مجموعاً 344 جریب زمینی کشت کوکنار و چرس را تخریب نموده و همچنان این مدیریت به تعداد 9943 نفر معتادین اعم از طبقه ذکور، اناث و اطفال را از سطح شهر جمع‌آوری نموده و به خاطر صحتیابی با کمپ‌های صحی اینها را سپردند. ورته مهال د مزار شریف ښار اوسیدونکي له امنیتي ارګانونو څخه د بشپړ امنیت د ټینګېدو غوښتونکي دي. د دوی په وینا د انسان په ژوند کې تر ټولو مهم څیز د امنیت ټینګښت دی. خواستم از حکومت دیگه امنیت است دیگه. هر روز قبل از حکومت هم که بود انفجاریا بود. فعلا هم کم بیش است، همین گم شد بهتر است. چک پوینت ها باید به طور معین باشه، بیشتر باشه. امنیت شهروندان باید تعیین شود. امنیت در این روزا در شهر مزار شریف بسیار خوب است. امیدوار هستم که از این خوبتر شود. از دولت امارات اسلامی خواهش میکنم که تا تدابیر امنیتی را از این بیشتر کنند چون که مردم در امنیت نیاز دارند. د یادونې وړ ده چې د بلخ ولایت عمومي امنیه قماندانۍ تیر 1401 لمریز کال کې په 25 قضیو کې 40 تنه تښتول شوي کسان د انسان تښتونکو له منګلو څخه ژغورلي دي. بلخي ولس د اسلامي امارت ځواکونو د دغې لویې لاسته راوړنې هرکلی کوي او حکومت بیا په یاده برخه کې له ولس څخه د پوره همکارۍ او ملاتړ غوښتونکی دی.